یو پیتو توام تاله کی راشم شیرایا دی راته دا خبره تاله کی راشم شیرایا دی راته دا خبره ترت کی دړدی ال تخبیه دی رختیا خبره ټول شپد لخرما یقین کوي بیا خوب نراتی پکم اورت دی دا تو کما دیوا خبره تاکو ته تفاق کن کی راشی و بلتا سرات منتر جری کی یو جہان منن ہے کہو اللہ دی راشی جری ادبی نمبلون آتے بسم اللہ الرحمن الرحیم دما شرار و وستانو او کشرار جدے دورا خوک و شہرانو عجیبانو او شکوالو جے کلامونو پیشکول نمرسکو ادما خبری سڑے اپنے کو نکی او دا اندلیف سے حکم دے یو خبر دا خوشحالی کو دا دا چنین دا زمان دا پاکستان دا زدیر دا شد آگست دا اور بیمت خوشحالی خبر کو با دن تدا اقبل دیکوال شاعران دا اقبل خبر امید دا روزا دیر زیاد خوشحال شو زرگا زمان خوشحال دا وجہ زمان خبر دے کلامنو پیشکولو مکالو پیشکولو دنی شکریہ دا کوپا اپنے بلڈ دیکھر زکر چی سیم اونگلڈ دے تو یوا خبر دوا دا بابا پجوان مانے چی اگا اندوی دیشوا اگا دا دی چی بابا یو خاک عالمو دا مولی رحمت او دا کجوری دا میاں سیم نے دا دین علم دکڑے ہو نو بل خوانا بل خواته دې د ستار دربار او د باجی داسې پرکارو چې خو خو پرکارانو د پښتنو هغه د دې نه زده کړې وه د پټه د هغې نه علاوه د هغه د سیاسي ژوند یو خبره ده هغه تاسو په مخې ته راوړم چې مغزان لا د دلی حیثیت د امیر نواز خان په منډو ته وړو ورکړی شوی دی دا
کې منشيات او د دې خصوصا شیشا وغیرہ ته د وړو کې خصوصا باندې پر نظر دی چې منشيات د دې خلاف ورو کډیبان شاعران او لیکوال دا را فاسیو د دې خلاف یو جهاد دی چې دا زموږ نوې ټولنه صحت مند ورو او د دنیا سره سیال پاتې شي زو تاسو یو د دې بیا شکریا د کومه تاسو پر دې دور غټ دې دات کې دې د وی کنه دی بل مقاله د هم پیش کړي او الله تعالی مرو جوړ پر چاله ساته او سهرو په چاله